الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زي مستاسو رور ستاسو ملگره ملك اتزاز سن او زما سر موجود ده شیخ تیمور زیب نن زمونږ په یونیورسيټي کې په سیمینار ارنج شوی دی چې هغه د ډیفرنٹ ډیزیز باندې دی مونږ به هغه نه ځو او هغه به اټینډ کوو او د هغې سره سره به د ټیچرانو سره او د نورو سټوډنټانو سره هم خبرې کوو نو زمونږ سره اوسئ پاکستان ٹاپ 10 مورٹیلیٹی ڈیزیز بدی کے راغش دی اور داغی متعلق ہم اویئرنیس چکم دین بدل اور کڑی دے فل اسٹوڈنٹس کا اور بدی کے پریزنٹ رزون تو مونگا فل اسٹوڈنٹس دی نو پیورلی چکم دین ہوئی اور اسٹوڈنٹ جنریٹڈ ایکٹیویٹی تھا اور ڈیر فروٹفل اور کریٹیو چکم دین ہوئی سیمینار دی بدل جو بدی کے زمین اسٹوڈنٹس دفس نہ چکم دین ہو ٹرینڈ بشی دی کہ وہ مینیجنگ سکل رہ چی دی کہ وہ آرگنائزنگ سکل رہ چی دی کہ وہ پریزنٹنگ سکل رہ چی اور فردر چکم دین ہو بیا بدی دے چکم دین ہو دا سکلز امپروو کی گی اور دا وہ ریفائن کی گی اور دی تو آسان ہوئی اور دا ٹول نا امپورٹنٹ خبردار ہے چکم دی کہ منگا نا صرف کامن منگا چکم دی فیملیز کی اویئرنیس نشتا دا منگا ایجوکیشن لیول آغا دا غمانے نہیں دے اسٹینڈرڈ والے نہیں دے اسپیشلی ہیلتھ ریلیٹڈ نو دا ٹول چکم دین منگا فوکس دی ڈیزیزز کا اویئرنیس اور دادی کا پریونشن لانے اور کھڑے اور بیا پا دی ڈیزیزز کی اسپیشلی فیزیوتھیراپیز اور رول دے جی فیزیو ایز اے فیزیوتھیراپسٹ واٹ وی کین ڈو ریگارڈنگ دس ڈیزیز ہاؤ وی کین پریوینٹ دیم ہاؤ وی کین پلے اوور رول ان دی ٹریٹمنٹ آف دی دیز ڈیزیز سو دا ٹولس کی چکم دین ہائی لائٹ شیوی دی اور ڈیر فلی انفارمیٹیو چکم دین گیدرنگ دی بدی کی منگا چکم اسٹوڈنٹس دی سینئر اسپیشلی شفاد اور شعیب دادی چکم دین دا یور ایفرٹ ہو اور زمونگا سر چکم زمونگا کوآرڈینیٹر دی سر باون اگی چکم دین دا فیسیلیٹیٹ ہو پاری تھنگس دا تو چے اگی اسٹوڈنٹس دی فارم ورک ہو دی مطلب سر جی دی سر اسٹوڈنٹ سرا سرا دا ٹیچر چکم دے ہوم دی کی فو کانفیڈنٹ دی جے دا پروگرام چکم دے سیمینار چکم دے دا اوشی بالکل بالکل ولے نہ مو پپل وان وایو چے نو اسٹوڈنٹ چکم دے نو اکیڈمک ایکٹیویٹی سرا دا سی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی او چے اغم اکیڈمک کی کلی چکم دے نو باقی کی ٹچ ہوئی او اگے کی چکم دے نو فائدہ ملاو چے نو اسٹوڈنٹس نا نو مو کوشش کو چے دا سی پپل وان پروموٹ کو اگے فیسیلیٹیٹ کو اگے سر پتہ کی چکم دے نو ہیلپ کو او اگے چکم دے نو اپریشیٹ کو دی ایکٹیویٹیز تھینک یو سر دیر میں مونږ راډیو حال ترالو اوس په دلته پروګرام ارنج شوی دی هغه پروګرام باره کې بزه د زموږ سره ملګری موجود دی شاه فهد علی خان چې دلته پریزنټر هم دی او دا غوښتل به تاسو کو چې دا پروګرام څه باره کې دی او تاسو دلته څه پریزنټیشن دی بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم شاه فهد علی خان دی او اعزاز بھائی چې کوم دی دا زما دوست هم دی او زما یو بھائی دی او زما مشر ورور دی او چې کوم دلته نن دا سیمینار چې کوم ارنج شوی دی دا دی چې اویئرنس اف ہائی مورٹیلیٹی ریٹ ڈیزیز ان پاکستان مطلب دا کنه چې کوم ٹاپ 10 ڈیزیز یا کوم ٹاپ 5 ڈیزیز ان پاکستان دی هغه داسې چې کوم ڈیتھس کی په پاکستان کې نو هغه اویئرنس باره کې مو دا سیمینار ارنج کړی دی جی متاسف او تاسو پریزنٹیشن چې کوم دی هغه داسې باره کې دی جی زما چې کوم پریزنٹیشن دی هغه د سٹروک باره کې دی چې د سٹروک چې کوم پریونشن دی هغه څنګه کولای شو دا غي کازې سې وجوهات دا غي سې شي دی ناغی سین ان سمٹم سی دیا ناغی ٹریٹمنٹ سرے دل دبا انشاءاللہ پا دی بانے سا پریزنٹیشن دیر میرے مارے دا وہ زمان سر موجود دے رحیم شاہ چے حقا دا ترل سمیسٹر سٹوڈنٹ دے ناغی نبزا تا پوست کو مچے دل تستا سر ڈیوٹی دا او دا پروگرام چکم دا سیمینار چکم ارگنائی شوے دے آیا دا سیمیناری کول پکار دی گنا دے بارا کی تصویر والا سلام علیکم رحیم شاہ دے تر سمیسٹر دے ڈیوٹی تر سمیسٹر دے دے سیمینار کی زمان ڈیوٹی اسسٹن لگی دل دے کم ملٹی میڈیا کنٹرول چکے پاگمان لگی دل دا سے اسم سیمینار چی دنو دا زمان کی بولنس را ہو جی دا سے پکار ہوئی تے ریفریشمنٹ ہم یو ذریعہ دا جوڑی گی اور کم اویرنس چی دیتا بیماریاں ہوتے تاکہ کہ ہم دا ڈیر زمان دا ہیلپ کرے ڈیر مہربانی دا زمان سارا مختلف ملگری موجود دی چی آگا دل تر آگلی دی آگا مختلف زیوی شیزن باندی با پریزنٹیشن کے بھی مختلف ٹاپکس آگلی اور کلشوی دی دا مخامک چی تاسو رفتاری دا زمان بورڈ لگے دلے دی دلتا با مختلف گیسٹ رازی او گیسٹ پکینی او دا آگیو خبری با مونگ اورو زمان سارا اسے پکینی
او زمو سره موجود دی اکبر علی جی ډاکټر اف فزیکل تھراپی اباسین یونیورسٹی سټوډنټ دی دین بزرد اویرنس کم پروگرام دی هغه بارے کې تاسو له کوم چې آیا دا کم پروگرام چې وشو نو دی بارے کې تاسو څه ویل غواړئ السلام علیکم اجازه سیم ډیر مننه د تاسو موږ له یو داسې اپورتونټی راکړل چې موږ دی په بارے کې تاسو وګورو دا ویل په بارے کې تاسو ته موږ ډیر پته زم سره ټول هیڅ کار نه دي شنه هم ډیر پروګرامونه داسې کړی دي چې پای کې موږ دا اویرنس پته لګی چې څه ډیزیز موږ ته کې یو داسې بلا شو ډیزیز دوی چې موږ هغه نه خبر یو نوجوان ریسپیکٹر دام زمو سره په دې کې راځي شو موږ له پکار دي موږ له خدای دې چې موږ وکړو د دې مبارک موږ سټډي وکړو موږ یو ایجوکیټډ بینګ ا ډاکټر چې موږ ته دا چې ایجوکیټ موږ بل څوک ایجوکیټ کوي موږ هغه ته وایي چې دا ډیزیز دې موږ له دې ډیزاینو نه موږ دا پریونشن پکار دي موږ دا ټریټمنټ پکار دي لکه زمو سره ډیر سیوا ډیزیز دا چې زمو سره دا هی علاج کې ټاکم کیږي آیا کوم هغه ډیزیز موږ ته په انیشل سټیج کې دا کې علاج او هغه علاج بیا موږ ملاو شو کله دا ڈیزیز دم سره یو سیویر کنڈیشن تیار کی طور سے دو دا نی دا پوسیبل نه دی نو موږ په کار دي چې موږ دې نه ځانو سات او موږ ته دې نه ډیر سی وایي تر اوسه موږ ته حاضر دي سب ټیچر سب سٹاف ته ډیر په دې مبارک ډیر مهرباني ډیر مهرباني اکبر صاحب چې تاسو راغلي او موږ سره په دې تاسو ډیر اب میرے ساتھ موجود ہے جان جو کہ اردو اسپیکر ہے اس لیے میں اس میں اس سے اردو میں پوچھوں گا جان یہ جو سیشن ہوا جو پروگرام آرگنائز ہوا اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے یہ جو سیمینار ہوا یہ بہت اچھا ہوا تھا اور اس کا جو مین جو موٹیو تھا وہ ہمارے پاس یہی تھا کہ جو ڈیزیز جو مورٹیلٹیز جو یوتھ جو ہوتی ہے جو پورے پاکستان میں جو ڈیزیزز ہیں کامن 10 ڈیزیزز اس کو ہم نے ڈسکرائب کیا تھا جس میں سے فور ڈیزیزز جو تھی وہ ہم نے لی تھی اس میں سے تو جو میجر جو ڈیزیز تھی اسٹروک وہ سب سے میجر ڈیزیز ہے جو کاز کرتی ہے ہیمیپلیجیا جو پیرالائسس کاز کرتی ہے تو یہ ہمارے لیے بہت اویئرنیس اور انفارمیٹیو سیمینار تھا تو تھینک یو کوآرڈینیٹر صاحب کا بھی تھینک یو سو مچ کہتے ہیں اور تمام فیکلٹی ممبرس ڈی پی ٹی کا کہ جنہوں نے یہ آرگنائز کیا اور فسٹ اینڈ ناٹ بٹ ناٹ لیسٹ ہمارے ویڈیوز والے کروز کا جنہوں نے ویڈیو بنائی اور بہت اچھا انہوں نے ڈاکٹر اینڈ پیشنٹ کو بیچ میں کیا تھینک یو سو مچ زما سره موجود دی حسنین داوودزی چې ډاکټر آف فزیکل تھراپی اباسین یونیورسٹی سټوډنټ دی دا دین به هم دا اویرنیس پروگرام چې کوم وشو دا ڈیزیز بارے کې نو هغه دې بارے کې څه ویل غواړي
بسم الله الرحمن الرحيم ډیر مننه اعتزاز به تاسو مو د مکرہ کا دغه شان چې کوم پروګرام شو د لک ډیر په مشارک کې یو ډیر اهم رول ادا کوي چې بعضی بیماریانی داسي بعضی شذون داسي چې کوم ته اویرنس نه لاغي بارک مت پتا نه نو هغه بیمارو چې کوم دی لاغي بارک چې کوم نه مت چې کوم نه پتا ولګي دا اویرنس موږ خپل هم سز دکړو کو نور خپل کو تمو کو نو دغه شان چې کوم دی ته کم سنگینی بیماریانی دغه نه چې کوم دی مرګ کی کنه تاسو کوم تاسو به دې پروګرام چې کوم ارګنایز شو دی کی تاسو تاسو پارټیسیپیشن کړو کنه بالکل بالکل موږ به چې کوم دی اورډ کوم دی پلی چې کوم دی کړي وا د دې لپاره و چې یاره اویرنس بار کې وا چې خلکو ته څنګه چې کوم دی د ډاکټر فیز ته پی چې کوم دی هغه موږ اویرنس ورکو هغه چې کوم دی موږ خلک آگاه کو او هغه په خپل دغه سره او تړو نو دا غشان یو اورډ کی کوشش موږ روان کړو هغه کوشش موږ کو ان شاء الله ډیره مهرباني دا زموږ سره موجود و حسنین داودزی چې د ډاکټر آف فزیکل تھراپی عباسی یونیورسٹی اسٹوڈنٹ و ډیر ښایسته پروګرام ارګنایز شو او د دې پروګرام چې کوم دی اختتام ته هم ورسېدو زه د ټولو ملګرو هم شکریا ادا کوم چې هغه ما سره په دې ویډیو کې شریک شو او امید لرم چې دغه شان دې پروګرامونه دغه شان سیمیناری به هم په فیوچر کې کیږي او زموږ داسې موټیویشن به کیږي ډیره مهرباني